ديوبنديا وقاعد بيان اول محترم اوروب دغام عن شركه ديوبنديا وكم يا اخي دي غلطي دي من جو سو بيان كده يم داد الله مكي سي بشرف اللي تاني وسيبه شي مشهور ده بحكيم الامه ارواح صلاه ساب يوصل دودي سفكي ليكي حكايات من مرض يوصل شبك سلويخ اكي ليكي ويا عبد الرحيم شاه صاحب ولا ديك جمهوريتي اگر كسي كي جرمي حمل وتور وتعويز لي اتاتو عفرما دي كارتي دي كتير جرمي لركي يا لركا هوغا تيجي تقول لا يعلم الغيب إلا الله هذا ديوبنديان ومشروشي بس هم يسكو بطا هوتا هم دي سيبا دي أرواح سلاسة بيوسر دولي بيسفاكي لكي شو مولانا رفي الدين سا فرماتي تي كي مين 25 برس تك عزت مولانا نتوتوي كي خدمت مي حاضر هوا اور كبي بلاوزو نہیں گیا مين انسانيت سي بلا درجة انكو ديكا وہ ایک شخص فرشتہ مقرب تا جو انسانوں میں ظاہر کیا گیا فرشتہ دي تاسو گوري محترم رونو مشرف علي تعالی سے فرشتہ دا اوس دو اخیری محترم رو دا مون تر اخی چلکا دا تاسو نن سي رشید احمد گنگوی سے په فضائل اعمال شي مشهور کتاب دی هغه په دویمه حصہ کې په یو سلو پنځه څلور صفحه کې او ما سره چې کوم موجود دی په دې کې 1500 صفحه کې لیکي رشید احمد گنگوی ده شرک بارکی رشید احمد گنگوی اکاز ده چې د امداد الله مکی شاگرد ده او د اشرف علي تانی او د هم سنفه او دا په دیوبندیانو کې د شری چې لکه امام بخاری چې په محدثینو کې دي ها فرمای و یا الله معاف کرنا حضرت کې ارشاد سے تحریر هو ہوں جوتا ہوں کچھ نہیں ہوں تیرا ہی ذل ہوں تیرا ہی وجود ہوں میں کیا ہوں کچھ نہیں ہوں وہ جو میں ہوں وہ تو ہے میں اور تو خود شرک در شرک ہے استغفر الله من ذلك تاسو ګورئ محترم ورنو میں کیا ہوں ما ورتو خود شرك در شرك يعني تاسو وګوره محترم ورونو دا کدي دي دا امت ته ورخي ابي اوجه تاسو لکه مونږ په سيده سي وي او تاسو مونږ ته دا وي او مونږ ته دا وي مونږ چې مسلمان ته کافر وي لا ډېره سخت خبر ده مونږ دومره جسارت نه کوو چې مسلمان ته کافر وي خو تاسو په کتابو کې دغه کیته اكيد لیکلي دي محترم ورونو په همدا ودي یو کتاب دی المهند على المفند د دوی د عقایدو کتاب دی سهار پوری سه لیکلي دي چې په دې باندې دیوبند ټول علما او اکابرو دستخط شته چې دا زموږ د عقیدې کتاب دی دې په نهه ویشتمه صفحه باندې لیکي چې د اولیاو وسیلې لټوله او د اولیاو نه فیوز حاصلول او مرستې حاصلول بالکل سي دي وي نهه ویشتمه صفحه کې ته ګوره امام ابو حنیفه رحمة الله فرمایي چې لا ينبغي لاحد چا لپاره جایز نه دی چې لکه رسول صلی الله علیه وسلم یا څوک وسیلې ولټوي او هغه دا کي مطلب الله تعالی نږدې کې چې لکه دا الله پاک ته نه غواړم او دغه نه غواړم د قبر نه غواړم دوی چې نه دا جاهز دی دوی پیش کولی شي فضائل صدقات کی از ما مشهور ویڈیو تاسو وګوري مړی ژوند کیږي الګ په 215 صفحه کې لیکي چې مور دې سي کومک مانګنا 214 صفحه کې لیکي چې رسول صلی الله علیه وسلم د قبر نه یو کس ته روټي ورکړله نو دې باندې چې مشهور کتاب محترم رو ادیو بندیا کتاب تاسو وګوري ان شاء الله د عرب علما او صالح الفاظان هغه باندې تدریس کړی دی تاسو وګوري دوی عقیدو ته محترم ورونو دا عقیده دي په فضائل اعمال کې خو تاسو ته دعوك بيانك محترم رونو لأن بيزة تيزوين بفزايل أماله تقريبا ثلور سوصف ثلور أبيا سفاكي ذلك كي الله ما لدي وين مزا أو په دو پنزس أو يوش بيتكي لكي كي الله په تشناب كي ما تخكارش نعوذ بالله من ذلك ويو پير په تشناب تنه توري ويل تبو تا الله كاري ده په ثلور سوويش ثلور سو عاد ثلور اتيا ثلور سو وديش أو پنزس أو شبيتو كي ده علم الغيب خبري چلك فلانه پير زمونه خبرو چې مونږ مدرسې دراو مونږ ته نمونه مې ویلی او فلانې ډېر د علم الغیب کومې قیصې چې دي که نه همداسې بې شماره د رحبانیت طرف ته دعوت محترم وروره دا خو یو څو چند نمونه خروار ما پیش کړي دغه عقیدو ته خپله فکر وکړه چې دا د مسلمان عقیده کې نشم نه چې اشرف علي تانوي لیکي وایي د دې یو مرید راغی ورته ویلي چې یا اشرف دغه ما په خوب کې ویلي چې ما ویلي چې اشرف علي رسول الله وایي خیر دی دا وایي دی کې سباک نشته ته ګوره اشرف علي رسول الله همداسې همدا رشید احمد ګنګوي چې یو مرید و هغه ته مرید نه دغه وه دا فاحشه زناکاره ښځه وه هغه خپل پیر ته نه راتلله چې نه راتلله نو هغې وایي پیر پوښتنه وکړه چې لکه دغه جینۍ چېرته ده او د چې هغه تانه شرمېږي هغه چې راغله وایي کې وو شرماتې وو کرنې والا بي وو کرانې والا کروانې والا بي وو وایي دې مرید نه ورته ویلي چې ما ستا په مخ باندې متیازې پیشاب کرتی وو ایسي پیر کې تم سې تو اچي مې وو نو ګوره د دې دیوبندیانو اکایبرو دا عقیدې دي چې مرید ته وایي چې لکه ته ولې شرمېږې زنا چې ته کوې هغه م ته یې او څوک یې چې کوي هغه م الله دی نو دا تاسو وګورئ دې عقیدو ته عجیبه عقیده دي محترم ورونو دا عقیده دي محترمو دغه عقیدو د وجې
وجنه مونږ ويو چې لکه دوی په عقیدو کې شرکیات او کفریات دي مونږ نه وایو چې ټول دي بندیان ځکه دا چې چا لیکلي او دې سره دا کوي موافق دي بس هغه دا عقیده لري او دا مردار عقیده د هغوی خپله ده محترم ورونو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرګرو شیخ عزت اللہ صاحب مخکینه کلپ کړو دا جواب ما وکړو چې دا تصوف دا عبارتون نه موږ عقیده ثابتوي چې الله کې دا زموږ عقیده نه ده. په عقیده کې څوک تقلید نه کوي. اوس موږ وایو الله جل شانہ یو دی، په دې کې دا عقیده تقلید څه ضرورت دی؟ موږ وایو چې نبی علیہ السلام دا الله هری نبی دی، اوس په دې کې تقلید ضرورت نشته. موږ وایو جنت مو حق دی، جهنم حق دی، حساب کتاب حق دی، قیامت ورځ حق ده. اوس دا ټول دی کې د تقلید ضرورت نشته دی. او د دې دا اوس عقیده ده. او د تصوف د عبارتونو نه دا موږ ته عقیده ثابتوي. دا په خپله باندې نه پوهېږي چې هر ځای کې اصطلاح بدلېږي. لکه مخکې ما وضاحت وکړو، دوباره بیا کومه دې دپاره چې هغه مسلمانان که دا کلیپې نه اوري، دا هغه نه اورېدلې، دا خو به خامخا واوري. لکه د که دا سبا هغې شیخ عزت الله را پاسېږي او په علم النحو نحویانو باندې د کوپر پتو ولګوي، هېڅ پته نه لګي، کېدای شي چې پې ولګوي، ځکه دا اصول له پته ولګېدله او ټکې پرې لګوي. ځکه د منګه عام مسلمانان ټول څه وایي، کلمه څه ته وایي، چې ته چاته وایي چې الله کلمه څه ته وایي، به درته وایي لا اله الا الله محمد رسول الله. دا ټول مسلمانان پېژني. اوس که ته نحویانو ته لاړ شي، ته یو مولا نه تپوس وکړي، یو نحوي نه تپوس وکړي، یا دغه نه تپوس وکړي چا چې دا کتابونه لیکلي دي علم النحو، لکه نحو امیر شو، کافیه، هدایت النحو، شرح جامع، دا ټول لیکلي دي. اوس ته هغه مولیان چا چې کتابونه لیکلي، هغه کلمه څه ته وایي؟ اسم فعل حرف ته. او سبب دا غیر مقلدین او شیخ عزت الله په دکو پر پتو لګی چې دوی کافر شو. ولې عام مسلمانان کلمه دیته وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دوی کلمه بدل کړه نو دوی کافر شو. نو ټول مسلمانان به وایي چې وا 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 وا، غیر مقلدین به وایي چې ډېر ښه دلایل راوړو. حالانکه دا په خپله باندې جاهل دی او غیر مقلدین هم ګمراه کړل ځان سره، چې هغه الحمدلله مسلمانانو د دین خدمت کړی دی. دغه شان ته کې متکلم دی، متکلم د علم په اصطلاح کې، او زمونږ د کتابونو لیکلي دي چې دا هغه چاته وایي چې څوک په علم الکلام باندې پوهېږي، اوس دې ته متکلم وایي. لیکن زمونږ عام تبلیغ والا متکلم چاته وایي چې هغه څوک ګش کې وځي او خبرې کوي. اوس سبا شیخ عزت الله صاحب په ممبر ناست دی، وایي چېره تبلیغیان عقیده خرابه ده، ولې د خپل کتاب خلاف روان دي. هلته متکلم وایي چې دا به د علم الکلام ماهر یو، دلته خو دا په سم نه پوهېږي، دلته خو هغه شپه کلمې هم سمې نه یاد. نو ګوري تاسو عقیده خرابه ده. نو ټول عام مسلمانان او غیر مقلدین به مجوا واډې خسته دلایل ویل، خو حالانکه دلایل و نه ویل د مسلمانانو له دوکه ورکړه. اکم سی سره پر اصطلاح د پر استعمال شوی، هغه د سوګلو په غلط زبانه کې و. دا اشرف علی تان رحمت الله علیه په دې دویم کلیپ کې دا اعتراض کړی چې اشرف علی تان رحمت الله علیه به ورغه چې چا زنانه به حامل او د بستا بلور کیږي یا بستا زوی کیږي، د ویل چې دا غیب دی او غیب نه چې سوګ خبرې کوي دا کافر دي. نو دا تا فتوا په صحابه کرام باندې ولګوله. زبید الله دا صحو الکتب بعد کتاب الله د امام بخاری رحمت الله علیه ثابت کوم. کچره تا غټه دوره کړی و شیخ صاحب او تا حدیث ویلی و، نو ان شاء الله تعالی تا به دا خبرې نه کولې. صحیح البخاری ما سره د رحمانیه چاپ دی، اول جلد او صفه نمبر 268 د جابر رضی الله تعالی عنہ نه راغسته دی قول. عطا رحمت الله علیه فرمای عن جابر قال لما حضر احد، کله چې حاضر شو وی کله چې منګه لاړو دین دا خود جنگ مقرله، نو دعانی ابي زما پلار چې عبدالله زر او غختلم، عبدالله زر او غختلم چې څوک وي؟ جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي من الليل دشبینا زر او غختم، فقال ما ته ویلي ما اوراني الا مقتولا في اول من يقتل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وي زه خپل ځان وینم. اوس صحابي د غیبونه خبرې ورکوي، صحابي د غیبونه خبرې ورکوي. صحیح حدیث دی، بالکل تراشه اعتراض به وکړه. اوس صحابي سوي فقال ما اوراني الا مقتولا في اول ما يقتل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وزغ بلزان په مقتولانو کې نوم چې اول به قتل کېږم غواره. او به ورته وصیت کوي واني اوزه چې ما زګور زمان وروسته چې څوک پاتې کېږي چې هغه مثال خبره زما د نفس نه، چې مثال خبره نبی عليه السلام د ټول نه زیات ماده ګران دی، او هغه نه پس ماته ګوره بچیا ته ګران یې، خو په ولی خب علی یا دینن، لیکن په ما باندې قرضونه دي، بچیا قرضونه خلاص کا. دا په او خویندې دي، وي د خویندو څنګه د خویندو د حفاظت وکا. نو کله چې په اصبحنا، کله چې بیا سهار شو، فکانا اولو قتیلا، اول دا اوسوک چې قتل کړی شي، او وي دا ما دفن کړو. اوس د صحابي خبره ده، صحابي خبره ورکړله سی ویلي سبا نه یو کار به کېږي، او دلته به اوس په ده باندې نعوذ بالله ستا په
ستا په فتوا باندې هو نعوذ بالله حضرت عبد الله رضی الله تعالی عنہ چې په دې جنگ کې شهید شو او خود په جنگ کې اولنې دا شهید شو نعوذ بالله ستا په نسو غم دغه دي هک چرې دا نه منی راځه ستا د کور نه تا ته ثابت کم ستاسو کرامات اهل حدیث کې صفه نمبر شپږ نوي کې دا سوې دا عبد الله غزنوی سے فرمائی و یو مرتبہ ایک بار کسی امیر نے آپ کے پاس کچھ میوے بطور تحفہ بھیجی و یو بادشاہ دیتا وہ اس تحفے بطور میوے راول لی تو آپ کو دور سے بدبو آنے لگی اگر وہ اگر جی نے روان ہو دیتا وہ بدبو را روان ہوا بظاہر چونکہ تحفہ کا رد کرنا جائز نہ تھا وہ بظاہر ہو تو تحفے رد کول جائز نہ ہوا اس لیے آپ نے واپس نہ کیا تھا واپس نکلا اور گھر میں گڑا کود کر دفن کر دیا او وایسته دی وکړه وای په کور کې دی وای ورته کند وکړه او پاکی دی خخ کړه اوس د غیبونو ستا پیر خبرې ورکیا کافر نه دی مسلمان دی او چې جابر رضی الله تعالی عنہ د جابر رضی الله تعالی عنہ پلار عبد الله رضی الله تعالی عنہ څه کوي د غیبونو خبرې ورکی سبا د ورځې خبره ورکی هغه کافر نه نعوذ بالله هغه باندې شرک پتوا دی تا خو په هغه باندې شرک پتوا لګل به د دبل کرامات د عبد الله غلام ربانی سروردی وای یو کس حاضر شو او هغه وای مجاهدینو ته یو خط لیکلو او اخد چې هغه د انګریزانو ته په لاس ورغلی و دا راغی او دته په ژړا شو چې ما د دعا وکړه ګینې ما به دی پانسی کی الله سے دعا کیجیے کہ الله مجھے اس مصیبت سے بچا لے راوی کا بیان ہے میرے سامنے حضرت عبداللہ ازنوی صاحب چو دیو مراقب وکړه او وی لږ وخت پس سره اوچت کو وی د خپل ترخ نه هغه خطر او کم چې انګریزانو سره ونو استاذو پیرانو صاحبانو نه چې کرامات ظاهر شي هغه جایز دی او چې زمنګ دغه نه جایز شي هغه به شي او به شرک او کوپر شي اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دے بل الزام لگولے اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ سی شے دا دغه په بارا کی شیرا دا دا یو پیر خود دا یو مورد خوب لیدلو او آغا ویلی جی اشرف علی رسول اللہ دا ورطو ویلی شیرا اشرف علی نو آغا سنگ ویلیو اصل کی تاسو سوچو کی رسول اللہ دا الفاظ دا بل چا دا پارا استعمال شوی دیو کو ندی تاسو دا معاذ رضی اللہ تعالی حدیث چکلے یا منت لے گلو اذا عرزن کیف تقضی اذا عرزن لگا قضا قال اجزي بكتاب الله فان لم اجد في كتاب الله قال فبسنه رسول الله نو باخره کې نبی السلام سره فرمای فقال الحمد لله وفق رسول رسول الله یا الله شکر دې دا الله حمد بیان کو یا الله ټول ثنا او صفاتونه تا د پاره دي خصي صفاتونه وفق رسول رسول الله چې زما استاد رسول په معنا د استاد بلته چې اشرف علی تان رحمت الله علیه مراد هغه څه هغه لغوي معنا ده چې هغه متبع سنت دی هغه څه دی دلته د اندي ویلې چې زه د الله رسول یم دلته په معنا د متبع سنت هغه څه دی کوم چې د دې حدیث نه استدلال کړی دی تاسو دا حدیثونه خبر نه او تاسو راځئ په اکابرین د علماء دیوبند باندې اعتراض کوئ بله خبره تاسو د رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه خبره چې مې اورتو شرک در شرک ہے اصل کې دا وجه ده چې غیر مقلدین د موریدانو اکثر د غیر مقلدین نوی نوی غیر مقلد شوي او د موریدانو نو دوی به د تعظیم به ډېر زیات کو نو ده به څه فرمایل چې زما دومره تعظیم مه کوئ تعظیم د الله کوئ نو ته ورته ځکه ویلی چې یا الله ما تا سره خلک شریکوي مې ورته شرک ده چې یا الله ما تا سره خلک شریکوي او زه دنه پناه غواړم نو الحمدلله زمونږ علماء کرام هغه په سنت طریقه باندې روانو او هغې خو داسې نه و چېره مثال خبره هغوی به دا قران او دا حدیث خلافت ور کړی زمنګ دا عقیدی کتاب دی المفند علی المهند ته خو لک اگر اوله دا غنه عقیده ثابته کړه د وسیله په اړه کې خبرو وکړه نو وسیله خو جایز ده دا غذر نه صرف زه تاسو نه یو سوال کومه چې اعمال باندې وسیله جایز تاسو ټول غنی اعمال چې دی مخلوق دی او غیر مخلوق دی اعمال مخلوق دی اسماء او صفات باندې دغه جایز ده وسیله په اعمالو باندې جایز ده نو چې په اعمالو باندې جایز ده نو د اعمال مخلوق دی که خالق دلته به مال د دې سوال جواب راکړي که تاسو وایو چې اعمال زموږ چې دا مخلوق دی نو په مخلوقاتو کې غوره څوک دی په مخلوقاتو کې غوره څوک دی په مخلوقاتو کې غوره نبی علیه السلام دی نو په څنګه چې په یو ادنا مخلوق چې هغه عمل دی په هغه باندې د وسیله جایز ده او د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې هغه په مخلوقاتو کې افضل ترین دی تاسو یې منئ نو چې هغه په مخلوقاتو کې افضل دی په هغه باندې د بیاسي شي وسیله نیول ناجایز شي نو دا خو ستاسو د غیر مقلدینو خبرې دي چې عوام ګمراه کوي په اعمالو باندې چې څنګه وسیله جایز ده دغه شان دغه نبی علیہ السلام په ذات سره هم او که تاسو یو چې نبی علیہ السلام خو دنیا نه تللی دی ستاسو غیر مقلدینو شیخ امین الله په الدین الخالص دریم جل کې لیکلی دی وایي چې نبی علیہ السلام بس انبیاء کرامو مونځ کړی دی نو چې مونځ ژوندي کوي که مړي کوي ستاسو باقاعده ستاسو کتابونو دا ویلي کړي دي او دین الخالص کې حق و صریح کې شیخ امین الله لیکلی دی چې نبی علیہ السلام په خپل قبر مبارک کې ژوندی دی په تعلق د روح سره
نو چې ژوندی دی نو په هغه باندې وسیله بیا ناجایزه شوه. نو دغه غیر مقلدین د خپلو کتابونو نه نه دي خبر، که چېرې دا غیر مقلدین د خپلو کتابونو نه خبر وي بیا په مسلمانانو د شرک او د کفر پتوی نه لګولې. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.